بسم الله الرحمن الرحیم اور تاسو ټول ډیره مننه لکه څنګه چې تاسو معلومات ده په 2015 کې منګه ریزور وړو کوم چې په چمنو زوري کې اعلان شو او په کابل کې چې د 15 کلونو ملي لوبډله جوړیږي نو زم دغه سرونو په سیون ختمه از ما یو ورور مسافر ده مؤمن نوم ده په لندن کې هغه په سیون ختمه از منګه حالات ډیر زیات خراب ونه زکه به ما غته ډیر زاری کولې ماجرت ژوندو ام نو هغه ته ما ویل چې ماته 100 روپۍ راولېګه چې زکه چې موږ د فامیل نه ذکر کړه از کرکټر نه سپورټ کړم هغه به موږ ته دغه زور نه وال چې تاسو تعلیم وکي سبق وای نو ما کرکټ سره ډیره مینه او علاقه و نو زه بیا پټ د کور نه راغلم کابل ته چې زما غي ورور ما سره ملاو پکې انوالو په دې دغه کې په دغه سفر کې چې دغه زی عمرګری سره راغلم او بیا دلته ماته خپل د فامیل نظم یو بل رور د قاری صاحب غیر اولې ګما سره غي وزه شو ما چې کله ټرایل ورس کړل دلته ز په اول زل په انډر 15 کې ز سلیکټ شوم او مغه نظم د افغانستان کیریر د کرکټ شروع شو بیا چې مونږ انډر 15 کله سفر مو کوم ډیر زیات واړو چې بیرته راغلو د سفر نه نو په حالات ډیر زیات خراب وو هغه ټایم د یو د غریبۍ سیستم وو یو د افغانستان حالات هم صحیح نه وو نو ډیر ستونزې وې موږ ته خصوصا ما ته په کرکټ کې دومره ستونزې راغلي دي چې ما ډیر والم خوړلې دي په فامیل نه د پلار نه د مشرونو نه خو بیا هم موږ هغه خپل سټرګل هغه خپل مهنت نه دی پریښې او نن چې تاسو ګوري دغلته موږ ستاسو په حضور کې شتون لرو او موږ ډیر خوشقسمت لوبغاړي په دي چې موږ خپل افغان افغانستان ریپرزنت کوو په ټوله دنیا کې بالکل چې کله موږ انډر 15 سفر وکړو نو هغې نه نو موږ به سبق هم ملې درس به ملې بیا هغه موږ ته هغه ځکه چې کرکټ هارډ بال لوبه چې ده دغه لږ داسې قیمتي لوبه ده دې کې په مصارف کېږي بیټې ګران دی د دې سامان هر یو سامان ګران دی نو بیا هغې سره سره ما خپل کارونه شروع کړل داسې کارونه هم کړي دي چې ما جوار خرڅ کړي دي ما یو وړوکي دوکان کې ما کارونه کړي دي ما دواخانه کې کار کوو ما ته به د هفتی اویا روپۍ راکولې په هماغه اویا روپیو باندې به ما خپل دغه د کرکټ روزمره دغه چې کوم مصارف بس ما کېدل د کور کې به چې کله زلاله ما ته بل 100 روپۍ دراوړې ما ورته ما څلوېخ راوړې ما دیرش راوړې نو نور به ما ځان سر پټولې او مغه د کرکټ مصارف به مې پیسل ما اوس هم یادېږي ما په انډر 15 سفر نه چې زه راغلم ما یو بیټ واخیستو په 2100 کالدارې باندې هغه بیټ چې ما واخیستو د هغې پیسې ما په 2009 کې بیا چې کله د 19 کلونو سفر مې وکړو بیا ما هغه پیسې ورکړې یعنی دونه حتی غربت و چې ما 2000 روپۍ په 3-4 کالو کې ورکړې وې او نو چې کله ما انډر 15 کلونو سفر په 2012 کې از کپتان ما وکړو چې بیرته راغلو نو موږ ته د کرکټ بورډ د خوانه یو سیلري مقرره شو نو هغې نه پس بیا ما صرف زیات کرکټ کړی او فوکس مې په خپل کیریر کړی دی د 15 کلونو سفر ته چې کله موږ تللو نو موږ د کور نه بیخي سپورټ نو موږ ته ځکه چې صرف یو ورور مې خبر کړی او هغه به موږ لږ د مالي سیستم باندې سپورټ کولو په دغه هم سپورټ کولو د 19 کلونو زه په 2010 کې موږ نیوزیلینډ ته لاړو نو هغې سفر هم ماته ډېر زیات ښه بیکګراؤنډ جوړ کړو لږ مالي سیستم هم راغی پیسې هم لږې راغلې نو کور ته مې 100 روپۍ ورکړې نو هغوی هم خوشحاله شو نو بیا ټول فامیل د 2009 نه پس زه ټول فامیل ډېر زیات سپورټ کړی یم په کرکټ کې چې کله اول ځل عاید رالو خسته چې موږ مرته ډیر رایانه ځکه چې اول ځل په 2012 کې ما د موږ به وایو چې هغه غټ ماش موږ واخیستو د کرکټ نه چې کله ما دا ماش واخیستو نو ما غا ډارې خپل مورجانې ته ورکولا د هغه وسوبه کې په دې دنیا کې نشته دا خوګه خاطره خو به زه دا وایم چې ما د 2015 جام جهانی دی ځکه چې هغه کې ما اول ځل یعنی افغانستان اول ځل مسابقه وګټله په نړیوال جام کې موږ یو د سی ریکارډ جوړ کو چې افغانستان اول ځل ورلد کپ کو او اول ځل یو مسابقه وګټله او هغه مسابقه کې ما یعنی خیمن دی وکړې شپې ته منډې مې وکړې دا ماته ډیره ښه جالبه خاطره ده خوګه خاطره به ماته او ترخه خاطره به زه دا وایم چې انډر 17 ټو اورز موږ دوبۍ ته نو موږ دلته یو میاشت کېم کړی او په دغه یو میاشت کېم کې موږ تشې بینډۍ خوړلې وې هغه هم موږ چې کوم ځای کې کېم په کوم ځای کې اوسېدلو دا غې نه شاته یو زیوړو کې غوندې پټای غوندې و نو الته نو موږ دغه بینډۍ راوړلې یعنی دومره حالات خراب و د کرکټ کنه نو الته نو موږ هغه بینډۍ راوړلې زموږ بل لوبغاړی او مراد علي هغه زموږ کپتان و په هغه کې نو هغه به هغه موږ ته اشپزي کوله هغه به خپله بینډۍ راوړلې او اشپزي به هغه کوله او ډېرې ښې به یې پخولې
بالکل اوس زبه دا وایم چې زه هم یعنی هغه لوبغاړو کې راځم چې یو ډېر خوش قسمت یم ځکه چې موږ نه مخکې چې کوم مشرانو څومره مشکلات لیدلې دي هغه موږ ته چې کله ناکله وایي موږ داسې حیریان پاتې کیږو ورته نو زه به هم دغه نوي لوبغاړو ته دغه زموږ چې ډومیسټیک چې کله داخلي لوبغاړي دي هغه دغه کوم سهولت چې ورته اوس دي په دې ډېر شکرونه وباسي ځکه چې کرکټ بورډ نه په دې هغه کې زه ډېره مننه کوم چې د زه یو ډومیسټیک یو وخت کې چې موږ به ډومیسټیک کوو په چمن حضوري کې نو موږ به دوه درې درې میچونه کول نو موږ ټول ورځ کې یو بولانی خوړو نو چې کله مونږه اوس ډومیسټیک ته راځو نو اوس هغه تاسو ګورې هغه بوفې سیستم لګېدلی په داخلي کرکټ کې نو زه دغه لوبغاړو ته اوس وایم چې ډېر محنت وکړي کرکټ بورډ درپسې شاته ولاړ دی چې کوم کس محنت کوي نو زه وایم چې د هغه محنت ضایع نه ځي که په هغه هره برخه کې هغه ته به الله تعالی یو ورځ عزت ورکوي بالکل لکه ما مخکې وویل چې یو چمني حضوري به و هغې کې به می دېخوا فوټبالران لګیا و خوا به والیبال لګیا او منځ کې به مونږ د فرش وکټه وه په هغې کې به مونږ کرکټ کوو اوس تاسو ګورې چې د کابل داسې ښایسته غوندې ګراؤنډ لرو په ننګرهار کې ګراؤنډ لرو په خوست کې ګراؤنډ لرو په کندوز کې ګراؤنډ لرو په مزار کې کار شروع شوی په مختلفو ډېرو ولایتونو کې مونږ ګراؤنډونه لرو او ورسره ورسره اکیډمیانې دومره ښایسته اکیډمیانې لرو لکه تاسو دا انډور اکیډمي ګورئ چې دغه کرکټ بورډ دلته ملي لوبغاړو دپاره جوړه کړې ده سهولتې برابر کړې دي ماشینونه پراته دي نو په دې کې زه یم چې هغه داخلي لوبغاړي چې کوم قراردادونه لري هغوی هم دلته الاو دي چې دلته پریکټس وکړي دلته کوچز د لاندې ځکه چې مخکې مونږ کوچز پسې لاندې کېدو اوس چې دلته راشم انډور ته راشم یا داسې خپل ګراؤنډ ته راشم داسې مین ګراؤنډ ته راشم زه ګورم اووه تا ته کوچز ولاړي نو په دې برخه کې زه د کرکټ بورډ نه ډېره زیاته مننه کوم شپږیزه کرکټ د ځوان لوبغاړو دپاره داسې یو ښه فرصت دی چې هغه راشي دغلته ځان هغه وښي پرفارمنس وکړي او د افغانستان مختلف ټیمونو ته د دنیا مختلف لیکونو ته د دغه ځای نه لاره پیدا کړي ځکه چې دا داسې یو کرکټ دی تاسو مخکې هم لیدلی دي چې دلته چا پرفارمنس کړی هغه د افغانستان مختلفو ټیمونو ته لاره پیدا کړې او مختلف لیکونو ته لاره پیدا کړې په دنیا کې تاسو مثالونه یې پراته دي زموږ ډېر ینګسټر زموږ ډېر ملي لوبغاړي چې دي هغه مختلف لیکونو کې نن سبا لوبه کوي